الرحمن الرحیم معزز زموږ قوم مشرانو علما کرامو اټول مسلمانانو ورونو او د موږ په اګران مېلمانا دا درنه کې دا د اپریشن نه رہے نجات په دوران شي چې د موږ بازار د موږ کورونا د موږ علاقہ دا متاثر سوی و دا خبره منا مشکل چیپ جیس دا مفتی عبدالشکور صاحب دا اور ایم پی محمد شعیب افریدی صاحب دا خبره کوو ورته مخشه کوی دا خپل فریاد ورته کوو لہذا چې دوی مش خبره په غور سره واروي لہذا دوی به مش خبره علامه مقام ته رسي ان شاء الله مفتی صاحب په 2009 شه د اپریشن رہے نجات په دوران شه د مش هغه بازار چې اده ټول وزیرستان کې دوی وا هغه بازار چې تراتو 900 دکانو مشتمل بازار وای آ بازار وای اسې رنگ چې سره د سامانو یې هر کو برباد کړای دغه نه دالې د موږ میټنې متاثرینو چې کوم کورونه رنګ دي جی آر ټولې دنیا ته واضح دي ټولې دنیا ته معلوم دي یموږ جنډولا یموږ میټنې علاقه دا هغه علاقه ده چې دا یو جنوبي یا شمالي وزیرستان نه د ټول فاټه شي اول اول بازار کړنګ دی ما بیټنو بازار رنګ ده اول اول کور کړنګ دی ما بیټنو کور رنګ ده اول اول کوم متاثر سوی زه بیټنې متاثر سوی مفتی صاحب نن دا حکومت یا دا خلق موږ ته چې ستري موږ په پالیسۍ شې نه دا پالیسۍ چې اسمان تندر نه دا چې دې جوړ کې ویړانګي به سبا یې ما په مشه نه په پالیسۍ شې نه مفتی صاحب دا موږ کوم بیٹه نه دا متاثرین دا چې نن پات دي دا د نن خپل حق نه ملو شوی جی دا چې نه دا متاثر نه دي دا متاثر دي خدا حکومت موږ د خپل موزه نه رکھے دا خپل خدا حکومت موږ د خپل دکانونه نه جوړي دا حکومت موږ د خپل کډوال تر اوسه دی وبسي لحاظ والے دا کومه پالیسی دا دا کوم قانون دا لاسمان خدا قانون دا پالیسی ولا راغلی چې جوړي دا خلک جوړي لحاظ نن موږ خپل ایم پی او خپل ایم این ای ته دا درخواست چې جی موږ دا کوم دا متاثر خلک دا غریب عوام جدا تاستا بل استقبال شناس دي جتا سي خبرو دار وي دو بني دي جي دي دغه قوم आवाज دي دغه قوم ميله دي دغه قوم بازارونا جي دا چې موږ زر تر زر ملاوي شي کچر دا ملاوي شي دا در نه کيم خوندن ول سم روان ته چې بجندول لګي دا اتل سم روان دا ان شاء الله سبا موږ ټانګ ته درمو ان شاء الله دي خان ته درمو اجي کنه کې دا موږ پېښور ته تیار یو ان شاء الله پېښور شي بمول وزیر الله هاوس تا ان شاء الله دا رکھ نو نور دو مرضی تک بده رکھے یا کلی رکھے مفتی صاحب اے موج بازار او وسو دکانوں نو مزدار بازار وای کاروباری بازار وای اٹول نانس لای ننه جی موج 173 دکانوں جوړ کړی دی دا بقایا دکانوں نه باد دی دوم نمبر دی موج چې کوم ایم ڈی ایم ایس را رجسٹر پرچی دی دادی 246 پوجیدا هنګری دی دریم نمبر جی چې د کوم موږ قانون رنګ دی لخی چې روا خلاص سور غار خسیره د موږ ټول تحصیل سات چې کوم تحصیل چې دا جندولا د چور م قانون رنګ دی تر اوسه پر دې دغه سر وین دسته وی کومه سر وسته وی دا 176 کورو سر سر وسته وی او تر اوسه پر جی موږ ته هغه نه راکړي دریم نمبر د موږ بازار سره د موږ پمپونه رنګ سوي دي آ پمبو یو دی حاجی رحمت الله پمبو وای یو دی پشم حاجی پمبو وای یو دی شوی پمبو وای یو سره دی تاج مارکیټ وای دا هر د بازار سي سره رنګ سوي دي جی دا هغه علاقہ دا دا هغه وطن دا چې دغه حکومت دغه ریاست دغه ادارو اول اول کله کړی دي د مو سٹارټینګ مو جندول نه کړی دا د مو جندول هغه جندول دا چې جنگ پاور اول اسی د مو جندول باندې سو وای نن جی مو دوی چې تاسو دې موږ ایسا نه یو کچر دې موږ دا حکومت ایسا ګرځي نو په پالیسې ډیر درمو په موږ دې دوه وطن دې دوه علاقې دې د پاکستان کسان یو انسانان یو عوام یو کبه دې موږ نه شاد کډو نه پټول دې ور کړی دې شای خو جی موږ خپل حق خپل موځ نه راکړي زړه خبرې نه کو دې موږ کوم ډیر مشران کشران ټول موجود دي د معزز مشران په خبره کوي خپل ایمینه
خپل ایم پی ته وایم چې وخت ورکو چې دوی دې موږ کوم خبره واروي ا دوی په سم ځای مخ شه علامه مقام ته ورسې ان شاء الله چې دا به مشترکې په اخر شي زه دې خپل قوم بیٹلی مشرانو کشرانو ټول شکریا ده کو چې دوی دلته په ګڼ تعداد سره راغلي دي او دې خپل مشرانو استقبال وکړي ا په اخر شي زه دې خپل دواړه قدردانو میلمنو مفتی عبدالشکور صاحب اور زرا ایم پی محمد شعیب صاحب دی دو دلتا راتا گا خوش آمدید ویلکم دیر مندنا چی دو دو قیمتی وقت ویستا ایک آدو مشتر شریف سلا و آخر دوانا ان الحمدللہ رب العالمین